ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور. ستا کاڼي او بوټي ټول مونږ ته لالونه دي، وینا پرې توی شوې دا سره لکه ګلونه دي. کلی څوک نیولی شي دا د زمریانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو. د لوی بخونکي او سپیڅلي خدای په سپیڅلي نامه د لغمان ملي ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د نن شپې خبري ټولګي ته ښه راغلاست. نن یکشنبه د 1404 هجري شمسي کال د هوت یعقب د میاشتې 3 نیټه وه. تاسو تر دې دمه د افغانستان د ملي ټلویزیون د خپرونو لیدونکي وئ. استاد پام د لغمان د ملي ټلویزیون د خپرونو لیدو ته راګرځو، خو په سر کې هم پام وکړئ خبرونو ته. زه زین الدین حقیار یم. بسم الله الرحمن الرحیم. د مستحق سوالګرو د راټولولو کمیټې غړو د لغمان مرستیال والي سره ناسته وکړه. په لغمان ولایت کې د مستحق سوالګرو د راټولولو کمیټې غړو د یاد ولایت له مرستیال والي حافظ انځرګل عبدالله سره ناسته وکړه. په یاد ناسته کې د کمیټې غړو د خپلو تیرو فعالیتونو په اړه د لغمان مرستیال والي ته معلومات وړاندې کړل او ویل چې په خپل وخت سوالګرو سره همکاري کړې او لا هم د مرستو لړۍ روانه ده. په دې ناسته کې د سرې میاشتې رئیس مولوي ولی الله وقار ویل چې دوی په لغمان کې 9 مستحق سوالګر بایومټریک کړي او هر میاشت ورسره نقدي همکاري کیږي. د دې ترڅنګ د لغمان امنیه قومندانۍ لخوا هم 110 سوالګر مستحق پیژندل شوي او په خپل وخت همکاري ورسره کړې. په دې ناسته کې د لغمان مرستیال والي د مستحقو سوالګرو د راټولولو کمیټې تیر فعالیتونه وستایل او ویل چې له دې وروسته دې هم په یاده برخه کې نظارت زیات شي ترڅو لیست شوي سوالګر بیا سوال ونه کړي او که څوک بیا هم سوال کوي قانوني چلند ورسره وشي. د دې ترڅنګ یې زیاته کړه هغه کسان چې اوس هم سوال کوي او شته لیستونو کې نوم نشته د مرستو لیست ته دې ور اضافه شي ترڅو راتلونکي کې ورسره مرستې وشي. د لغمان مرستیال والي حافظ انځرګل عبدالله د یاد کمیټې غړو ته سپارښتنه وکړه چې دوی دې خپل نظارت زیات کړي، هر میاشت دې د ښې همغږۍ ناستې کوي ترڅو سوالګر پاتې نشي او مرستې ورسیږي. د علیشنګ ولسوالۍ 1450 کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. د لغمان ولایت د کلیو بیا رغونې پراختیا ریاست مسؤلین وایي چې د خوراک نړیوال سازمان یا WFP لخوا د علیشنګ ولسوالۍ اړوند د بیلابیلو سیمو 1450 بېوزله کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. د یاد ریاست د نشراتو مسؤل شمس الرحمن رسنیو ته په لیږل شوي معلوماتو کې ویلي چې په دې مرستو کې هرې کورنۍ ته 50 کیلو وړه، 15 لیتره غوړي، 15 کیلو دال، مالګه، حلوا او سپر سیریال وړه ورکړل شوي دي. لغمان کې 100 یتیمانو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. لغمان کې د اقتصاد ریاست په هلو ځلو د شهدا او معلول ریاست په سکتور کې د لایف مؤسسې لخوا 100 یتیمانو سره د خوراکي توکو مرسته ترسره شوه. په دغه مرسته کې 50 کیلویي بوجي وړه، 10 کیلو وریجې، 10 لیتره غوړي، 15 کیلو مکروني، 2 کیلو چای، 10 کیلو مالګه، 1 بوتل روح افزا، 250 ګرامه خرما، 6 کیلو دال، 6 کیلو بوره او 6 کیلو نخود ورکړل شول. د مرستو د ویش په مراسمو کې د لغمان ولایت اقتصاد رئیس مولوي عطا الرحمن فاتح په لارښوونه د یاد ریاست د غیر امارتي مؤسساتو د انسجام عمومي مدیر عبدالکریم فیصل، د یاد ریاست د مؤسساتو کارشناس خضر الرحمن صدیقي، د شهدا او معلول ریاست استازي ضیاء الله حیدري ګډون کړی و. د یاد ریاستونو استازو د مرستندوی مؤسسې له مسؤلینو مننه وکړه چې د یتیمانو لاسنیوی کوي. د یادونې وړ ده چې دغو یتیمانو سره په هرو 3 میاشتو کې یو ځل د خوراکي توکو مرسته ترسره کیږي. او وروستی ولایتي خبر ده چې د او ارزونې کمیټې لخوا د لغمان ولایت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو ریاست مربوط شعباتو څخه هررخیزه څارنه او نظارت ترسره شو. د لغمان ولایت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو ریاست د شعباتو څخه د څارنې او ارزونې کمیټې لخوا هررخیزه څارنه او نظارت ترسره کړ. یا د څارنه د کار او ټولنیزو چارو ریاست رئیس مولوي جمال الدین هاشمي په مشرۍ د اداري اصلاحاتو ملکي خدمتونو د اداري مسؤل مفتي محمد نسیم نعماني، د لغمان ولایت محترم مقام د داخلي امنیت مرستیال مولوي محمد امین، د
لغمان ولایت د امنیه قمندانۍ استازي مولوي محمد بشیر، د پوهنې ریاست استازي مفتی شاه محمد، د امر بالمعروف نهي عن منکر ریاست استازي مولوي محمد معصوم، د ولایت مقام استازي مولوي سعد حقانی او د استخباراتو ریاست استازي انجنیر عطا الله په حضور کې ترسره شوه. په دغه څارنه کې د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو ریاست د کارکوونکو ټولې مالي او اداري چارې لکه د پرسونل حاضري، د اداري، مالي او تدارکاتي اسنادو د ثبت کتابونه، رسیداتو صادري او واردي کتابونه، یومیه، هفتوار، ربوار او کلني پلانونه، کارتندوسي، ارزیابي فرمونه، گزارشونه، د علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د فرامینو او احکامو د تطبیق بهیر، په ځانګړې توګه د 18 ګڼې فرمان د درس د تطبیق بهیر، دفتري سلیقه او ورته نورې برخې وکتل شوې او وڅېړل شوې او همدارنګه ورته د ښو کارونو د ستاینې ترڅنګ اداري او مالي کارونو کې د شته نیمګړتیاوو په اړه لازمې لارښوونې او سپارښتنې وشوې. درنو او قدرمنو لیدونکو، د دې ساعت خبرونه تر بیا ښې چارې.